بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره ټاپک دی میکانیزم اف بریثینګ. بریثینګ موږ څه ته ویل شو؟ اکسیجن دننه بوتله او کاربن ډای اکساید ګیس بهر ته خارجول، دې ته موږ بریثینګ ویل شو. او د دې میکانیزم څه دی؟ میکانیزم مطلب څه دی؟ چې موږ ایر په کوم طریقه باندې دننه بوزو او څنګه به بوزو، او ایر د دننه بهر ته به څنګه، مطلب دا چې بهر ته به څنګه خارجو، دې ته موږ میکانیزم اف بریثینګ ویل شو. دا زموږ سره په دوه پیز باندې مشتمل دی. یو ته موږ انسپیریشن ویل شو، د دې سیکنډ نیم انهیلیشن دی. چې کله موږ ایکسپیریشن کوو کنه، نو دې لپاره به موږ دا کوم خبرې چې دا فالو کوو. چې کله دا موږ فالو کوو نو مطلب دا زموږ انسپیریشن پروسس به وشي. داسې نه کېږي چې ما ایر زما زه خوله کولاو کوم او ایر زما خولې ته راغله، داسې نه کېږي. موږ به په دې توریسک کیویټي کې په دې لنګس کې بس چینجز راولو. چې کله موږ په دې کې چینجز راولو نو چینجز د راوستو د وجې نه بس وکېږي انسپیریشن وشي. ایر به مطلب انسپیریشن مین ایر به دننه راشي. نو څه وشي؟ نمبر 1 په څه وکړو موږ؟ والیوم اف چیسټ کیویټي انکریزز. د چیسټ کیویټي والیوم به موږ څه کو انکریز کو. چې کله موږ انکریز کو نو دننه به ایر پریشر څه شي؟ ډیکریز شي. چې کله دننه ایر پریشر ډیکریز شي نو ایر به د بهر نه دننه مومنټ وکړي. څنګه چې دا ایر د یو ځای نه بل ځای ته مومنټ کوي. ایر ته چې کله په بل ځای کې یو ځای کې د ایر کنسنټریشن سیوا دی، ایر پریشر سیوا دی، او بل ځای کې کم دی، نو دا ایر ډایرکټلی مومنټ کوي. دغه شی چې موږ کله چیسټ کیویټي والیوم سیوا کو، چې کله چیسټ کیویټي والیوم سیوا شي نو دننه به د ایر پریشر څه شي؟ دا به ډیکریز شي. چې کله دا ډیکریز کېږي نو دا په دوه ریزن باندې کېږي، په دوه وجو باندې کېږي. دا د څه په وجه باندې کېږي؟ د ډایفرام او د انټرکوسټل مسلز په وجه باندې کېږي. د دې دوه مسلز په وجه باندې کېږي. دا دوه مسلز وشي دا کانټریکټ شي، دا اتوماتیکلی کانټریکټ شي. چې کله دا کانټریکټ شي نو فار ایگزامپل دا زموږ سره توریسک کیویټي ده، په دې کې زموږ سره 15 پرتی دي که نه. نو ګوره چې د انټرکوسټل مسلز کانټریکټ شي نو دا ګوره دا توریسک کیویټي ایکسپانډ شي، دا داسې بره شي. پوه شو اوس؟ پوه شئ؟ دغه شی دی د انټرکوسټل مسل کانټریکټ شو، توریسک کیویټي څه شوه؟ انکریز شوه. چې انکریز شو نو اتوماتیکلی په دې کې ایر پریشر څه شو؟ ډیکریز شو. پوه شو اوس؟ او انټرکوسټل مسل موږ څه ته ویلی شو؟ د دوه ریبس په منځ کې، دا یو ریب ده او دا بل ریب ده. دې دوه ریبس په منځ کې چې کوم مسل دي دې ته موږ انټرکوسټل مسل ویلی شو. ها اوس ډایفرام چې کومه دی، ډایفرام چې کومه ده دا هم کانټریکټ شي. چې دا کله کانټریکټ شي نو دی خپل اوریجنل پوزیشن خپل شیپ یې سره ډوم شیپ دی. نو دا څه شي؟ بیکم پلیټ شیپ. مطلب دا چې دا داسې پلیټ لایک سټرکچر اختیار شي. څنګه چې په دې شیپ کې په دې ډایګرام کې ما تاسو ته شی کړی چې دا ډایفرام ده خو دا ډوم شیپ ده. نو دا موو ډاون شي. نو څنګه وشي؟ ګوره فار ایگزامپل دا پیپړی دی، نو دا زموږ سره ډایفرام دی. نو چې کله دا کانټریکټ شي دا ډایفرام نو دا داسې لاندې مومنټ کوي، لاندې مومنټ وکړي. نو چې کله لاندې مومنټ وکړي نو خپل ډوم شیپ پوزیشن څه کېږي؟ دا چینج کړي پلیټ شیپ ته. نو چې کله پلیټ شیپ ته چینج کړي نو دننه ایر پریشر کم شي. نو چې کله دننه ایر پریشر کم شي نو د بهر نه ایر په اسانه باندې پیپړو ته مومنټ وکړي. نو دې ته مونږ انسپیریشن ویلی شو. دا ډېر زیات اهم دی او انتهایي اسانه دی. او دا زموږ سره ایکټیو پروسس دی. دا زموږ سره څه پروسس دی؟ دا زموږ سره ایکټیو. ایکټیو مین مطلب دا چې انرژي پکې لګي. ایکټیو مین انرژي پکې لګي. څنګه انرژي؟ اوس زه ساه راکاږم نو خامخا پکې انرژي لګي. چې ساه پرېږدم نو هغه پیسیو دی، پاکې خو نه لګي. نو دا زموږ سره ایکټیو دی. دا زیات اهم دی. دا یاد کړئ. ګورئ دا په وایوا کې خامخا تپوس کوي چې انسپیریشن ایکټیو پروسس دی که پیسیو پروسس دی. پوه شئ؟ نو دا زموږ سره انسپیریشن شو. ایکسپیریشن څه ته ویلی شو؟ لیټینګ آؤٹ آف CO2 is called expiration. expiration ته موږ دویم exhalation ویلی شو. پوه شو اوس؟ نو لیټینګ آؤٹ کې معنی باهر جانا. لیټینګ آؤٹ مین باهر جانا، مطلب CO2 ګیس بهر ته خارجولو ته موږ ایکسپیریشن ویلی شو. په دې کې اوس څه وشو؟ په دې کې ډایفرام انټرکوسټل مسل کانټریکټ شو، دا دی اپوزیټ دی. دې کې به ډایفرام انټرکوسټل مسل ریلیکس شي. ریلیکس مین چې دا دواړه مسلز با خپل اوریجنل پوزیشن ته راشي. څنګه اوریجنل ته راشي؟ مطلب دا دی چې ډوم شیپ ته به ډایفرام مسلز ډوم شیپ ته راشي. مطلب څه وکړي؟
دلته موو ډاون مومنټ وکړو نو دلته به اپورډ مومنټ وکړي. چې کله اپورډ مومنټ وکړي نو دا ریب کیج به مطلب دا ریب کیج چې کومه دغه د سایز دی دا به کم شي. چې کله سایز یې کم شي نو هلته به دننه ایر پریشر څه وشي سیوا شي. دلته والیوم اف چیسټ کیویټي انکریز شوه دلته، خو دلته به والیوم اف چیسټ کیویټي څه شي ډیکریز به شي. پوه شو چې ډیکریز شي نو دلته اوس څه وشو دلته ایر پریشر ډیکریز شوه خو دلته به ایر پریشر څه شي انکریز به شي. نو ما تاسو ته ویلي چې انکریز شوه دلته های کنسنټریشن دی د ایر بهر لو کنسنټریشن نو دا به د دننه او بهر ته مومنټ وکړي. پوه شو څو د دننه به څه وکړي بهر ته مومنټ وکړي. نو دا زموږ سره څه شو ایکسپیریشن شو. پوه شو انتهایی اهم دی، انتهایی مطلب دا چې آسان هم دی، ډېر زیات آسان دی. خو دغه د ډایفرام انټرکوسټل مسلز مطلب د فنکشن یې وپېژنئ چې دا څنګه فنکشن کېږي، څنګه اوچتېږي، څنګه ښکته کېږي په دې طریقه باندې. نو دا زموږ سره ایکسپیریشن شو. دا زموږ سره پیسیو پروسس دی. دا زموږ سره پیسیو پروسس دی. نو مطلب دا چې دا زموږ سره ایکسپیریشن انسپیریشن دا زموږ سره ټاپک و او مطلب دا ډېر ځان پرې پوهه کوي. چې ځان پرې پوهه کوي نو په خپله بې لیکل کولی شي. ضرورت بیا چاته نشته په خپل لیکل په ایگزام کې کوئ انشاءالله ښه نمبر یې بالی. څه مسله پکې وه نو زما سره تاسو په کمنټس کې شیر کولی شئ. تھینکس.